په زندګۍ کې مې یو ځل کړې و مینه خلکا، خبر نوم چې لمبه ده مینه. په زندګۍ کې مې یو ځل کړې و مینه خلکا، خبر نوم چې لمبه ده مینه. بیا به نه کوم مینه، بیا به نه کوم مینه، بیا به نه کوم مینه. ګرانو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. څنګه حال دی ورونو؟ خیریت ته ټیک ټاک یې الام خوشحاله لاره، آباد لاره، سره زما او د ټولو مسلمانانو ورونو سره. ګرانو مینوالو، نن زموږ د پښتو فلمونو د تاریخ دا یولسم قسط دی. دا قسط ما مخکم ریکارډ کړی و، بیا سدا سے مسله راله چې ما دا ویډیو ډیلیټ کړله او اوس دوباره ما دا ویډیو اپلوډ کړه. نو ګرانو مینوالو، نن به زه تاسو سره د یو ډیر مشهور نامتو هدایتکار د پښتو فلمونو د لومبی هدایتکار جناب عزیز تبسم صاحب د فلمونو او د ژوند په باره کې به تاسو ته معلومات درکوم. عزیز تبسم صاحب د باغوانانو ډیری اوسیدونکی دی او د دې د والد صاحب نوم سندل خان دی او د دې والده صاحبه د چترال وه او د ده دوه ورونه نور دي، یو پرویز خان او بل مجید خان. مجید خان صاحب خو په فلمونو کې کامیډي به راتللو، بیا الله ورله عزت نورم ورکړلو، هدایتکار جوړ شو. آغا زما جنگ، سر پتلی کې، او زمکا اسمان، او سره لاسونه، او بشماره فلمونه هغه جوړ کړل او ډیر کامیاب ډایرکټر و او ډیر ښکلی کامیډي و. نو عزیز تبسم صاحب ډیر اعلی تعلیم یافته سړی و او د به فلمونه ډیر قتل پخوا او د هغو فلمونو په شوق کې دته دا شوق پیدا شو چې زم فلم ډایرکټر جوړ شم. نو پخوا به سینټرل چې کوم د فلمونو هغه کراچی و. نو بیا دې کراچی ته لاړو او هلته په کراچی کې به پخوا اردو فلمونه جوړېدل. نو ده د پاکستان د یو ډیر مشهور هدایتکار جناب پرویز ملک صاحب اسسټنی شروع کړله او هیرا پتر او ډیر بشماره فلمونه هغوی سره په کراچی کې کړیو. نو بیا چې کله په 1968 کې د پښتو فلم د جوړېدلو پروګرام سید نظیر حسین شاه صاحب جوړ کړلو، نو دې وټاکلو چې دا اسسټنټ به زما د فلم هدایتکار. نو عزیز تبسم صاحب او سید نظیر حسین شاه صاحب، بدر منیر صاحب، نعمت سردی صاحب، فضل محمود صاحب، دې دا سوچ وکړو چې یاره پښتو فلم چې موږ جوړو نو دا داسې عام خبره، فرضي، خیالي کیسه نه ده پکار. دا بالکل د پښتو یو داسې کیسه به آلو چې مشهوره کیسه یې. نو دوی د یوسف خان شیربانو انتخاب وکړو او د یوسف خان شیربانو انتخاب کولو نه پس دوی د علي حیدر جوشي صاحب خدمات واغشتل او علي حیدر جوشي صاحب دی کراچی ته راوغوښتلو. نو علي حیدر جوشي صاحب په پښتو مین سړی او ډیر نامتو لیکوال شاعر، آغا یوسف خان شیربانو کیسه لیکلې وه خو دې کیسې له فلمی رنگ عزیز تبسم صاحب ورکړی و. د دې ډایلاګ صحیح ده چې علي حیدر جوشي صاحب لیکلی و خو د فلم ډایلاګ سلک ډیر ایکشن کې او فلمی انداز کې او د کیسې سکرین پلے دا ارسه عزیز تبسم صاحب جوړ کړو. ولی چې عزیز تبسم صاحب یو ډیر اعلی ذهن مالک سړی دی او ډیر پوها او ډیر وسیع تجربه یې لرله، د هغې تجربې په رڼا کې هغوی یو کامیاب فلم
یوسف خان شیربانو ڈائریکشن وکړو او یوسف خان شیربانو غونې کامیاب فلم یې ور کړلو. پاکستان فلم انډسٹری کې زمونږ د پښتو نورم ډېر ډایریکټرانو ښه نوم پیدا کړی، خو عزیز تبسم صاحب او ممتاز علی خان صاحب دا دوه داسې ډایریکټرانو چې د دوی په اردو، پنجابی او په پښتو فلمونو کې یو ډېر غټ نوم. عزیز تبسم صاحب یو ډېر کامیاب ډایریکټر و. د یوسف خان شیربانو نه پس، د هغې کامیابۍ نه پس ادم خان درخانۍ جوړ کړلو، کمال فلم و، سپر هټ فلم و، او بیا ټوپک زما قانون جوړ کړلو. دا ټول د په کراچۍ کې جوړ کړي وو، شوټنګونه خو د په سوات کې، په مانسیرا کې او نور ځینو د کراچۍ غرونو علاقو کې هم شوټنګونه کړي وو. داسې هب ډیم سایټ ته ملک میر آزار خان مندوخیل صاحب په باغونو کې کړی وو، بند مراد خان یو علاقه وه هلته. نو عزیز صاحب ډېر محنتي سړی و، د فلم سره به ډېره خواري کوله. د ماشاءالله ډېر رومانټیک سړی مو، خلک ځوانان خو همیشه په جنکو مینېږي، په ده باندې به جنکی مینې دی. ولې یو خو پښتنو، بلې والده صاحبه د چترال وه، تک سور سپین او ډېر انوسنت غوندې سړی، یو ډېر ډیسنت سړی او ته اعلی تعلیم یافته، ډېره مشهوره سنگر رونا لیلا دا هم د ده په عشق کې گرفتاره وه. یو وخت د ده ډېر زبردست و، او خو بهرحال د واده چې دی هغه په خپل خاندان کې کړی دی، او ښه اوس خو ماشاءالله زلمی بچی شو او ډېر ښه هغه یې وکړو. خو د ده دا یو ریکارډ به او په فلم لین کې چې د دم یو ډېر لوی نوم و، او یو خو په دې وجه او بل ښایسته سړی هم و، دا کشش هم په دې کې و. زمون خو به د فلمونو شوق و، لا هغه ټایم ما سبق ویلو، خو زما هم یو خواهش و چې یاره عزیز تبسم صاحب که چرې ما له په فلم کې کار راغی. نو ما هغه زمانه کې چې کله دا فلمونه شروع شو او دوی ما وپېژندل، نو ما سبق ویلو. هغه ټایم زه په اتم کې وم، دا بڑا میدان کې یو سکول و زمون، جوبلی سکول. نو هلته دوی به د پاپوش نګر نه پیاده راتله او دې سټوډیو ته به تلل، دا پاک کالونی بینک هغه منګوپی روډ باندې چې کوم ایسټرن او ماډرن سټوډیو ده هلته به تلل. نو زمونږ به نیمه چوټي شوې وه، نو هغه ټایم به مونږ لوبې کولې ګراؤنډ کې. نو چې ما به کله دې د لرې نه ولیدلو چې عزیز صاحب را روان دی، ده سره به ملګري مو، کله به میا کلیم شاه صاحب ورسره و، کله به فضل محمود صاحب ورسره و، کله به جامع ګل صاحب ورسره و. دا خلک ما ټول د هغه وخت نه پیژندل، او زه به دوی لرالم سلام به مې کولو، ما به جی اسلام علیکم، دغه یو خواهش به ویاره چې بیا به مې ورته ویم ماجي مالم په فلمونو کې کار راکړې د وړوکي ماشوم. نو زه ماشوم هم هغه ټایم ده به داسې زما په سر لاس راښ کړو، ما ته یې بچیه خپل سبق وایه، او چې کله ته لوی شې کنه بیا به درله کار درکوم. نو بس زما د سره دا یو تعلق د هغه وخت نه و. بیا چې کله شوټنګونه به کېدل، اوس د ټوپک زما قانون شوټنګ کېدلو د دې منګاپیر غرونو کې، غزال زی نئی ساریږي هغه سندره چې کېږي، بدر صیبی نور مجاهدینی هغوی رواني غزاله، ما دا شوټنګ کتلو. نو ما کتل چې دا هلته نه دی، که زما خو خواهش خو، نو ما به کتل چې دا ډایریکشن څنګه کېږي، دا کیمره څنګه یي، دا خلک څنګه کار کوي، ډایریکټر به ته څنګه خونه کوي. نو ټوله ورځ به زه هغه شوټنګ ته داسې یو طرف ته ولاړ وم، دا بدر صاحب دي ځواني ما لیدلې وه، نعمت سردي صاحب دي، دا ټول ما لیدلې وو. او یو خو زمونږ هلته ملک باغ، دا چې زمونږ ملک میر آزار خان صاحب وو، دا هغوی باغ و. نو زما والد صاحب هلته منیجر و،
د میخو ډیری فارمو تقریبا اتیا من پے با لی مارکیٹ ہوتا وہی کراچی کے التب سیل لپیت للے زمان یعنی کہ سہار ہم تلے او ما خام ہم دا خوب دیر لوی اغاو دا ما والی سے منیجر ہو اغوی والا خد جیپ ور کرے او خد عزت والا ور کرے او خد تنخواہ او دی با بیا شوٹنگ لال تراتلل نو بیا ملک سے خود دیر میلم نواز او دیر پختون سڑے ہو آغا با دا دی خلق و میلمستیام کولا او کس خدمت با آغا با مون تا عدر را کرے ہو چه بای دا دی خلق و با خدمت کوئے چه دی تا دا سسیس کمی نی نو بیا طولو تا پتو چه دا دا جم منیجر سیب زوی دی نو پا دی وجم زما لگ دیر بدماشی کئیم پوزیشن جوڑو کنا چه لکتا خود منیجر سیب زوی دی نو آر سری با بیا چکل زی سٹوڈیو تر عالم یا بز دی لر عالم نو دی با پا دی وجم مات سر دیر خوا ملاوی دل چه او ہو دا دا منیجر سیب زوی دی خوا خوا یار دی خوز همون دیر خدمت کئی نو بیا فلمی خلق خوب چی سو کی عزت کئی نو دی بیا پسر گرزی دی چی یار دا خو خلق دیو نو زما زکا دا سی خ دی سر تعلقو او دی با زما دیر آغا کولو چی یار یو معشومم دی او زک خیر دی بس شوکی دی خدا نصیت بدی ما تا امیشه کولو چی بچی علا سبک ویا چی کل دا خیر تا زنمیشه بیا دا فیلمونا با تکیه نور بیسوک کئی نو دا دی مونگ اغا فیلمونو تا بیا راملو نو عزیز سب بیسیکل یو دیر خی انسان دیر مناناک ساڑی هر ساڑی تا دی ورور پا نظر دی بچی پسترگو قتل دا دیر غٹا خبرو بیا دا اللہ کرو نظار شما چیز لسم میں پاس کو او زا پا 1975 کے لاہور تا لارم او والی سپتماوی میں یو کتاب لکلے دے او زا آغا چپاو ما او زا دا آغی پا سلسلے کے لاہور تا زما دا آغا کتاب دا چپاولو پا بانا زا لاہور تا رالم نسی دا عزیز سے دفتر تا پا دے بند روڈ کی یو سٹوڈیو پا خواہ اس ختم شوی دا ایم سٹوڈیو آل تر عالم نو ارمان فلم جوڑ شوی ہو ایڈیٹنگ کے دلو نو بس بیا زا ایڈیٹنگ روم تا ورلم تا پوست میں اکڑو عزیز سے مخامخ والارو ایڈیٹنگ کولو چیزی ولی دلم ماو تا مخ کے سلامو کو چیزی ولی دلم نو حیران شو ما تیوی تا لکا سنگ را لے اوہو ہو ہو ملاو شو او ما تی جی بس تاسو پسی را لم تاسو خدا کراچے نرا لے لاہور تا بس دا لاہور شوے نو بس منگم اس دا شوق دے چی را دلتا تاسو سر ملاو شو کسا دا سی کار ماری نو بیا او خندر خوی کینا نو ما لے سیون اپ بہتل رو گوختلو او ما سر یو ملگره بلو زما عزیزو نو آغم چکر لراغلو مون دو کسانو نو بس زمانگی دیری زتو کرلو بیرات نسیتمو کرلو چی بچیا لا اوس بیازتا تا ویما چی واپس لاشا دا خیر چی خب بیا لوی سڑیجی آو خدا سی گیرو برید دیراشی آو سم پیلوان شی بیا برازی خواه چیز بیا تا پا استودیو کی و نوینام نو عزیز سی دمرا کمال سڑے ہو خیر بیا خو ما شوٹنگ مو قتل ہو یو دو دری گھنٹیل تزا گرزے دما وعدے کی زنجیر یو فلم جوڑے دلو وید مراد سے انجمن بیگم نور کنن ایکٹران میں اولی دل نو بس سمونگ دا پارا باغ آغا سیلو چی وز دا سنگ ملگری راشی دا استوڈیو سیل کئی نو مونگ تخپل آغا وقت رایا چی مونگوی چی یار مونگم دا سی شوکینو دا سی شاکو مو لیون توب زمون نو که اوز دا غریبانان کئی او یا دی منگ تا تلیفونی کئی یا منگ سرم ملاوی گی نو دا سی اورز منگم دا خلکو سرم ملاوی دلو زمونگم یو شاکو او زمونگم یو آغاو چی را منگ دی خلکو سرم ملاو شو دی سر سلام دو او ساتو نو دا خبری پا منگ تیری شوی دی نو زبیا واپس لانم دیو دا سی محسن دیو دا سی امدر سڑی پا نصیت ما عملو کرو
بیا ما سبق وی تر سوال سم پوری ما په کراچۍ کې سبق وی پرایویټ زما شوق دی فلم لین نه نتلو او ما به کور دوکې ورکولی او زما پلار به غوښتل چې زه ډاکټر جوړ شم نو ما خو ساینس نه و اغوستی پلار ته مې دروغ ویلي ما خو آرټس اغوستی و نو د آرټس سټوډنټ چرته ډاکټر جوړېدی شي بیا خو چې کله بابا ته پته ولګېد بیا مې ښه والم خوړلی دي خو اوس بابا مړ دی نو اوس موږ وایو که بابا ژوندی وی چې هره ورځ یې والی خو ښه به وه خو چې مړ نه وی خو بس دا الله په کارونو کې خو څوک نشي څه ویلی خدای دې زما والد صاحب هم وبخښي خدای دې ستاسو هم والدین وبخښي او زما دې هم خدای والدین وبخښي بس دوا به کوو وروره او چې یاد یې کړو نو هر سړي ته د خپل مور او پلار خواږه یادونه رایاد شي نو په دې بهانه نن موږ ته هم د خپل مور او پلار یادونه رایاد شو نو الله دې وبخښي سره ستاسو د مور او پلار هم او زما هم دې هم خدای وبخښي آمین عزیز صاحب سره زما ډیر ښه تعلق د هغه وخت نه و بیا خو زه په 1977 کې هم رالم هغه ټایم د لکه دلته خو بیا د چې کوم فلمونه جوړ کړي وو ارمان یې جوړ کړو احسان یې جوړ کړو قیدی یې جوړ کړو عزیز صاحب خو ډیر حد بیا چې زه 1977 کې رالم نو دروغ رښتیا فلم د جامع ګل صاحب او د میا کلیم شاه صاحب په فلم سازۍ کې جوړېدلو بیا زه ورسره میاشم هغه وخت زمانه کې ما دو میاشتې تیرې کړې او دوی ما ته یو آفر را کړی و که بھئی تا سره د اوسېدو ځای نه وي نو په باری سټوډیو کې زموږ دفتر دی دروغ رښتیا په دې دفتر کې اوده کیږه تا ته هیڅ مسله نشته خو زموږ خپلوانو دلته خپل مو د هغوی کور و ځای و هر څه سم مسله نه وه خو بس د فلمونو شوق مې و نو بس زه به دوه میاشتې مې دلته بیا برباد کړلې یاره ډېره سخته ګرمي وه د اګست میاشت وه یاره ډېر حالات عجیبه غوندې وو په هغه زمانه کې نورجهان فلم ریلیز کېدلو او اړتالونه شروع شو بیا څه د دې پروډیوسر اسوسیشن دپاره رجسټریشن شروع شو د حکومت د طرف نه لکه ډېر عجیبه کرایسیس کې وو انډرسټای خو کارونه خو ډېرو خو زما د پاره ډېر ګران زه واپس لاړم زما هم دلته په دې انډرسټری لکه محمود غزنوي چې اول اسمبلی کړې وه په هندوستان نو ما هم دا سوچ کړی وو چې زه به خامخا دې انډرسټری ته ځم بس زما یو شوق و نو زه هغه وخت راغلی یم بیا لاړم بیا رالم بیا لاړم بیا په 1983 کې رالم 83 نو بیا شکر دے کامیاب شو لکه رالو هغه بیا د زندګۍ دا وخت تیرېدلو نو عزیز صاحب د ډایرکشن خو جواب نو او زمون خو په جنګلوم خاص کر د کراچۍ والو سره وه بدر صاحب نعمت صاحب دې ټولو زه پېژندلم او ما دې سره کار کړو بیا خو ما اسټیج وکړلو بیا زما ژوند کې یو ډېر ښه انقلاب رالو بیا ما زاغه سړی چې د دې په لاره کې به ولاړو ما بیا دې سره مخامخ ولاړو ما شوټینګونه به مې کول او کراچۍ کې به مې ما غوښتل نو دې زه بیا په ډېر ښه لیول پېژندلم بیا به دې یو بل ته وی کله به زما انټروډکشن کولو که عزیز صاحب به کولو که بدر صاحب که نعمت صاحب نو هغوی به دا وی چې دا زموږ د کراچۍ ملګری دی او بچی هم دی ورور هم دی او ډېر ښه آرټسټ دی او ډېر ښه فایټر دی نو لکه بل چاته چې بیا زما انټروډکشن کولو تعارف به کولو نو په ډېر دروندوالي سره په ډېر ښه الفاظو کې به کولو نو الله دې ورسره ښه وکړي د ټولو سره ډېر عزت یې راله راکړی وو او د عزت لایق خلک وو او عزت خو هغه سړی چا له ورکوي چې هغه د عزت لایق سړی نو دې ډېر ښه خلک وو په خپلم نو ځکه خو زه نن دا دې ناست یم د ټولو صفت کومه دا نه چې زه د زړه نه دا خبرې کومه چې دې کې داسې یو ځای وو زما مقصد د خلکو تم دا دی خپلو اکټرانو تم دا دی که تاسو وایي ته عزت کو که عزت غواړي سله د زهرو په بدل کې شربت غواړي یو سړی چې د بل عزت کوي ته پوه شه چې هغه خپل عزت کوي په بل دا خو او بیا په اسلام کې هم دی چې ته عزت دپاره
د بل عزت کوا بیا به ستا عزت کیږي. نو داسې یو سلسله یې دا خو الله تعالی د طرف نه یو فرمان دی. نو وی با ادب با مراد دی، بے ادب بے مراد دی. نو ډېر ښه وخت تېر شو. عزیز صاحب خو بیا یو داسې کامیډي ډایرکټر و. اوس عزیز صاحب چې به کله فلمونه جوړول او د ممتاز صاحب د نورو ډایرکټرانو هم خپل خپل مزاج و، خو د دوی جدا یو عجیب مزاج و. عزیز صاحب خو یو داسې ډایرکټر و چې کامیډي به ډېره زیاته جوړوله. کار خو د نورو ډایرکټرانو به هم په خپلو فلمونو کې څه نڅه یو دوه ایکټران انټروډیوس کول، او ممتاز علی خان صاحب هم کې داسې پر ډېر و. خو د عزیز صاحب فهرست چې دی هغه ډېر اوږد دی. هغه خو به یو عام سړی چې په اس به هم نه پوهېدلو هغه نه به هم ایکټر جوړولو. د هغه په ډایرکشن کې، د هغه په کار کې، یعنی داسې یو لاجواب هغه و که نه، چې هغه یو معمولی سړی به چې کله د سینما په پرده رالو که نه، هغه به سوپر هیټ شو. اوس وګوره که نه، بیدار بخت له هغوی چانس ورکړی، دا بدر صاحب دی، دا ټول دی، دا خو هم عزیز تبسم صاحب انټروډیوس کړی و. لکه سید نذیر حسین صاحب فلم جوړولو د هغه یو انتخاب و. ډایرکټر خو چې دی هغه خو دا داسې چې دا یو سجاوی د هغه دپاره، دا ایکټران چې دي دا یو ګلونه دي، او هغه خپله دا ګلدسته کې دا ګلونه لګوي، یا د ګلونه یو ګلدسته جوړوي، یو ښایسته ګلدسته جوړه کی او پبلیک ته مخامخ کی او پبلیک یې خوښه کی. نو دا مهارت، دا کمال د عزیز صاحب و. عام یو سړی به و، پټ عام داسې سړی لکه رشید ګل و. هغه به ټیک ته محنت مزدوري کوي، یو ډېره ښه خبره وه، ډېره د فخر خبره وه. هغه به په بسونو کې ګولۍ ټافۍ خرڅولې، دوایانې به خرڅولې، د دوه ته خیال شو دوی راځه بچیا لوی ایکټر یې جوړ کړو. عام یې داسې یو سړی نشته چې هغه دا ووایي یاره چې عزیز صاحب، عزیز صاحب چې به چا لږ به لاس کیښو که نه، نو هغه بیا د خیره یو ډېر غټ ایکټر و. دا شهناز څه وه غریبه، بچی به ورسره و، در په در و، خاوند به و، کار به نو، خلکو به لر شته، دفتر نه به وشړله. وایي دا تا ته څوک کار درکوي، ورکېږه. دا ټاپ هیروین جوړه شوه، دا ګز دا میدان کې والله کار ورکو. بیا دا هم د خبرو شوه، دا هم هغه جینۍ وه چې کومو خلکو د دفتر نه شړلې وه، چې ورپورې به خندا کوله. دا پښتو فلمونو ټاپ هیروین جوړه شوه. دا هم د ګاډي خاوند شوه، د بنګلې خاوند شوه. بدر صاحب سره به کار کولو، د طارق شاه صاحب سره، د بیدار بخت صاحب سره خپل فلمونه یې جوړ کړل، د حیدر سره یې کار کړی و اردو پنجابي فلمونو. نو بیا یو وخت اسماعیل سو غریب ممن کسابې کار یې کولو غریب، د به په زبه خانه کې ساروي الالول ډېر مشهور زبه خانه کې وده، د هغه کوله الاله کوله، محنت مزدوري وه، ښه خبره وه. خب عزیز تبسم صاحب زبردست ایکټر ته جوړ کړی، او بیا چې عزیز صاحب سو پورې به انډرسټینډ کړو، نو اسماعیل خو ایرو غزاله تبسم ورسره هیروین راځي، شهناز ورسره راځي، نورې غټې غټې ایکټران ورسره هیروین راغلی وي. ښه خدای یو وخت ورکړی و. دا وی ډایرکټر، دا دی د ډایرکټر کمان. دا کلاشنکوف ماما سو اے سمنو اسٹیج کے ماں سر کار کرو اڑمبے چی اسٹیج کم شوے دے آز ما ڈرامو ارمان چی ما لکلی وا ما تیوی چیزا بسکو ما واتوی تبا کامیڈی کئے ستا چی دا کم قد کار دے و دا آغا دا ما تا کامیڈی کاری دا سی کامیڈی کوا دا اکتران فالو کو بس دا ٹیمپو جوڑا کرلا فن پا کیو بار رہو تو سپر هیټ شو. بیا عزیز صاحب لراړو، د هغې نه شو، بیا ټی وی لاړو، بیا خدای هلته دومره عزت ورکړو چې نن هغه کلاشنکوف ماما دی. نو اکتران پیدا کیږي، پیدا کولو والا کسان هم پکار دي. دلته خو چې یو ایزی لوډ رالو
غړی را لراوړه وړه را لراوړه او دا را لراوړه او دا را لراوړه اکټران دی نشي پیدا کولی. اکټران هغو خلکو پیدا کول چې چانه به یې څه نه غوښتل. نن سبا خو سوداګري ده که نه کاروبار دی، نو پخوا به خلکو هغوی ته دا م چې یاره پولیسر ته وي دی له پیسې ورکوی بی چې دی له پیسې نه ورکوي دی غریبانان به څه کوي. نو هغه ډایرکټرانو کې یو ډېر غټ کمال و، یو احساس و. نن که تاسو زما نه علاوه هم د چا ویډیو ګورئ یا د چا انټرویو ګورئ، هغوی به په سر کې دا وي چې یاره پخوانو کسانو کې یو مینه محبت و، هغوی به د یو بل خیال ساتلو. دومره ښه خلک و چې اوس تللي دي که نه، زه د کوم ځای یم، هغوی د کوم ځای و، پلانې د کوم ځای و، خو دوی ټولو ته داسې محسوس کېږي چې یاره دا زموږ وروڼه و. یعنی هر سړی وایي چې دا زما مشر ورور و، لکه دوی به مونږ ته کارېدل هم دي، مونږ سره جګړې هم کړي دي، مونږ هم اوس خفه شوي و. خو دا یو داسې ماحول به و لکه په یو کور کې چې وروڼه سره جګړه وکړي، پلار ورته کار شي، لکه دا هم نه زموږ مینه، هغه ګیلې، هغه ماڼه، هر څه زموږ ختمې شوي. مونږ یار چلو یار انسانو، چانه غلطي وشوه، هغه راته دا وي، ما ته دا وي، که ژوندي دي هغه هم وایي یار ما د خدای دپاره معاف کړی دی، مونږ هم وایي مونږ هم د الله دپاره معاف کړی دی، خدای دې ورته هغه جهان ښه کړي. دا هغه یو مینه محبت یې هم ډېر مینه ناک خلک وو. او خلکو دلته چې دا کم وخت تېر کړی و که نه، دلته خو داسې پیسې نه وې، نه داسې کاروبار و. زمانه هغه ټایم سیده ساده وه، نه دومره ګرانی وه، نه عوام، نه اولس، نه خلک په دومره تکلیفات کې و چې کم دو هزار بایس کې چې کوم خلک نن سبا محسوس کوي. ژوند دومره تیز شو، دومره عجیبه انداز کې انسان مصروف شو چې هغه نه خپل هر څه هېر دي. دغه د وړو په تالاش کې ګرځي، دا د رزق په تالاش کې ګرځي. ګراني شوه که نه، مخکو به لږ پیسې میلاو دی، په هغه لږو کې به سړي خپل ښه وخت تېرولو. اوس 50-60-70 روپۍ زموږ خرچه ده، دا چې د کار نه وي، دا چې وروستو نه پیسې درله نه راځي، یا د ګټې څوک نه وي، نو خو څه به کوي بیا؟ ګراني شوه که نه، یو به کرایې کوري، هلته به 40-50 روپۍ ورکوي، بیا به در سره د بچو د فیسونو غمې، بیا به د ځان د هغه در سره غمې. ژوند ډېر ګران شوی دی، هر سړي ته ګران دی، خو الله تعالی یې ورکوي. دا که بیا د سړي 1,00,000 روپۍ هم خرچه د میاشتې راځي، هم الله ورکوي، الله رزق وعده کړې ده. الله وایي چې دوه ځای ته به دې داسې بوزم چې تا ته پته دی. یو چې کوم ځای د انسان رزق لیکلی دی هلته به رسي، یو چې کوم ځای مرګ لیکلی دی هلته به رسي. وایي الله به سهار کوم چې ستا رزق پیدا کړم، دا د الله وعده ده. نو شکر الحمدلله، هر سړی د ایمان خاوند چې دی هغه په دې خبرو ډېر مطمئنه دی. نو الله تعالی دې مونږ ته د عزت ژوند راکړي او مرګ د ایمان سره. بس دا سوال کول دي، دا نور ښه ژوند هر چا تېرېږي. ګناه دی، زه د هر ورور دپاره دا نصیحت کول غواړم چې دا شکوه چرې مه کوئ. په سترګو روغ یو، پوزم برابره ده، شکل هم برابر دی، غاښونه هم شته، ښه ښکلی بابا جود راکړ، ښه خدای صورت راکړی، ښه خدای لاس پیره، شکر د الله دی. او نم دي په کار دا ګاډي بنگلې او دا سیزونه، شکر دی دغه جونګړه چې ده په عزت کې پکې پراته، داسې به تاسو پراته، داسې به زما بل ورور پروت دی. شکر ایستل په کار، چې سړی شکر وباسي که نه نور الله ورکوي. هر ورځ رپورټ ځي که نه، فرښتې دواړه ټایم رپورټونه وړي که نه. ډېر حساب کتاب دی وروره، قاتل ته لیکلې کېږي. او که مونږ رښتیا نه وي، دروغ وي، خو ورځ به میشر به دا لاسونه دا هر څه به پخپله وي. وایي به جاوید ګل په دې سترګو ښایسته ښایسته وته کتل، او په زړه کې وته غل و. بچ کېږی هم نه، او که زه هم که تاسې اورې که نه، خو الله ډېر غفور رحیم دی، دا هغه رحمت ډېر زیات دی. دا الله رحمت چې دی هغه ډېر زیات دی. بس چې لږ د سړي توجه وي الله ته،
الله تزامنگ د عبادت ضرورت نشته بے نیاز ده دا هغه د عبادت لپاره فرښتې ډېرې دي په رکوع کې دي په سجود کې دي په ذکر کې دي سار ماخه نو مونږ چې څه کوو د ځان لپاره بس د ځان لپاره کوی وروره ښه جامه اچولی شئ که نه ښه خورئ که نه نو ښه عمل هم کوئ ورسره ورسره دنیا خو په جنت هم شته الحمدلله زمونږ ایمان دی خوب دنیا په دې دنیا جنت ته دا شکر دی دا څنګه ده دا څنګه دا خو هېڅ دی ما هر څه خدای راکړي دي هر څه یې درله درکړي دي نو فلمونو کې خو مونږ ښه مستیانې وکولې د دې ځینو ډایرکټرانو په سر او زمونږ دې ډایرکټرانو مونږ له ښه ښه چانسونه راکړل عزیز صاحب سره ما غزال عظیم نه ساریږي ټوپک زما قانون کې یو عرض کړو ما ته یې راشه ګله دا یو شاټ ورکړه داسې درې کسانو کې ودرېږه ما ورته جی سر ما له چې کله کار راکړې د غیرت کار به راکړې او ښه لوی کار به راکړې دا کار نه کوم چې داسې یو شاټ به زه داسې ځم غزال ځي او نه ساریږي ټوپک مې نیولي په شلو کسانو کې به زما څه پته لېږي ډېرې وخندل آ بدل سی پرېږده مړه وځه داسې پورې والم بدر صاحب ډېر انتظار د چا نه کول داسې زر وی په سړي و دا خو ډېر برایټ مایند سړی و بهرحال شاټ خو ما ورکړلو بیا چې زه کله داسې رالم فلم انډسټری ته او بس یو دم بیا ماته یو فلم دوه نه پس آرډر رالو چې بھائی کار به نه کوې کوې نو د غیرت کار به کوې موږ مشرم او فلمونو کې دلته به ته واله خورې او بیا به دې وروڼه جګړې کوي چې ما دا وایي دا کار به نه کوې نو بس بیا دا هم یو پابندي وه بیا ښه وشوه که پابندي ځینې خبرې داسې که نه چې د سړي دپاره ډېرې یقې شي نو بیا به ما وي زه د غیرت پاټ کوم نو بیا عزیز صاحب سره به زه ګرځېدمه کار ما نه دی کړی ما صرف هغوی سره په دو فلمونو کې کار کړو یو د بدر صاحب فلم و بیوقوف هغه کې ما لږ کار کړو او بل فلم و غل د پاسه غل هغې کې زه د بدر صاحب او د نعمت صاحب دوست یم بیا قربانېږم دا زما کار او لږ کار و خو دا ډېر ما لپاره د اعزاز خبره ډېر غټ ډایرکټر بیا د همت والا جوړولو د خو اردو فلمونه هم جوړ کړي کوټې سکه کشمکش او اردو فلمونو سپر هیټ هدایتکار و همت والا جوړ کړی ما ته وی چې دی هغه کې به ته داسې اردو کې کار وکړې فایټر ما یې نه جي زه داسې وړې کریکټر یې نه کوم بس زما دغه هغه شوق د بم بد نه ګڼل بیا د ده پروګرام لا نه و جوړ شوی دا امریکې تللو ده نو ده ما ته ووی چې یوسف خان شیربانو به زه دوباره جوړوم یو بل یو رنګ به ورکومه زه به تا د نعمت سره دی په کریکټر راغلم نو زه خو څه ورځې ډېر خوشحاله وم مای چې اوس عزیز صاحب فلم جوړی نو خو بیا کمال فلم جوړی نو یار دا کار به کومه یو لندن کې یو ملګری و عمر ګل یې نوم و وایي دی به در سره هیروي دا یوسف خان کریکټر به کوي نو بس خو بیا د ده د امریکې د تلو پروګرام جوړ شو دلته انډسټری کې خو یو پیرډ پورې هر یو انسان کار کوي بیا پر ورو د سړي یو ګراپ را کوزیږي ظاهر د دنیا کې یو زی بل راځي زوال هم شته ختمېدل هم شته اوټ کېدل هم شته څه نه څه خو بانه جوړېږي د انسان نو ته هم محسوس کړله چې یاره د انډسټری اوس هغه مزه نشته حالات هغه شان نه دي نو د امریکې ته کوشش کولو کولو او الله کامیاب کو او خوشو چې دی لاړو او ډېر د عزت ژوند تېرئ ډېر د عزت ژوند تېرئ دلته هم ډېر ښه فلمونه جوړ کړي یو ډېر ښه نوم یې دی هلته هم فلم ډیپارټمنټ کې دی او کار کوي نو موږ پې فخر کو ډېر پې خوشحالېږو چې د پښتو فلمونو یو نامتو ډایرکټر په امریکا کې ناست دی او اکټیویټیز یې فلم سره وابسته دي راځي کله ناکله چې کله پاکستان ته راشي انډسټری ته راځي د انډسټری خلکو سره ملاوي دی ډېر غټ استقبال کوي او ډېره مینه کوي
نو الله دې خوشاله لري، الله دې آباد لري. دا زمون پاغ سینئر ډایریکټرانو کې یو سینئر ډایریکټر دی، یو ډیر غټ مقام لري. الله دې نور مول عزت ورکړي او خدای دې خوشاله لري. مونږ سره ښه کړی دي او تقریبا دا انډرسټینډ ډیرو فنکارانو سره ښه کړی دي. او انډرسټینډ کې اسیم دا چې فنکاران دي هغه ډیر قدردانی د خپلو ټولو ډایریکټرانو د ټیکنیشنانو، ایون چې په انډرسټینډ کې چې کم یو وړوکی ټیکنیشن یم د هغه هم عزت کوي. ډیر خلک ډیر ښه ادب والا خلک شته پکې، پنځه ګوتې یو شانت نه دي. شته پکې ځینې داسې هم دي چې هغه دماغ دولت خراب کړي، سنه سنه شي هغه نشه هغه باد یو ورځ کوشي هغه ګیسې بیا وزي چې دوه جټکې وخوري کنه داسې یو دوه دورې پې راشي او کنه بیا دې ته پته ولګي چې اوهو اوس خو روان یمه اورې کنه بیا دې ښه شي. الله تعالی هم یو هغه وایي ته بېته یې ونیسه، وایي مرګ ته یې ونیسه، ته بېته به تیار شي. اورې کنه نو بس بیا خلک ټول تو بګار شي اورې کنه. دا الله پکړ ډېر سخت دی، دا دې څوک نه وایي، دا دې اډو څوک وایي نه، حسابدارې خبرې شته. الله دې مونږ معاف کړي، آمین. خوشحاله اوسه، آباد اوسه او زنده آباد ملګرو. انشاءالله تاسو سره به زما په بله ویډیو کې ملاقات کیږي. تر هغې پورې د الله په امان. پاکستان زندہ باد.